سلامونه یعنی کیلی او احترامات وخت را رسیدلې دي چې مونږه خپل هغه ملګری منشن کو کوم چې زمونږ د خیال مطابق دا وختي ویخوي نو خپل ټول هغه ملګری منشن کول مه هیروي د کوم متعلق چې ستاسو دا ګمان دی چې هغه به ویخوي او راسره به په دې بنډار کې دې حجره کې په دې ګپ شپ کې په دې لایو براډکاسټ کې ملګری شي لہذا کم ملګری کا استطاعت لري خدای توفیق ورکړي نو هغه شیر هم کوي او هغه ملګری پکې خامخا منشن کوي د کم ملګرو متعلق چې ستاسو یقین وي چې هغه به دا وخت د شپې په یوه بجا او نهه منټه باندې ویښ وي بیا نو بنډار اړخ ته راځو بس د ګنډاپور چې ستاسو نور څه تمه وه هغه څه جنګیالی خو نه دی مطلب ملیټن خو نه دی نه مسلح و چې په زور به کړي یا په اقتدار باندې قبضه کړي وه یا به خان صاحب باندې د جیل دروازې ماتې کړې وي یو سیاسي رهنما همدغه کولی شي چې کوم هغه وکړه خلک یې سوزل ګوره د پی ټی آی ورکرانو ته زما دا ډېر عاجزانه عرض دی ډېر عاجزانه عرض دی پی ټی آی ملګرو ته رونو ته زمونږ دا عاجزانه درخواست دی چې د خپل لیډرشپ نه غیر ضروري په هغې باندې سیاسي دباو مه ور اچوئ یو سیاسي لیډر څه کولی شي مطلب دا چې خلک راوباسي سزا یې پورې لیډ کړي او تقریر وکړي د دې نه علاوه که تاسو ته تمې کوئ نو دا ملیټن وینګ نه دی دا څه جرنیلان نه دي چې ګنې پلاټونه او رېجمنټ یې لیډ کوي یا کور کور کمانډران نه دي چې په یو ځای به ورځي او خلک به راوباسي جیلونه به خلک راوباسي یا وطن به ورته ازادۍ دا نامناسبې خبرې دي دا ډېر او په لیډرشپ باندې دومره دباو وراچیل بیا په هغو باندې اخلاقي دباو وراچیل هغه استعفاګانو ته مجبوره کول څه وکړي مطلب د دې نه اخوا څه وکړي یو سیاسي لیډر بس دا شو اف پاور هغه خلک راویستل خلک یې موبلایز کړو ګاډي ارینجمنټ پرې کړی وته د ترانسپورټ ارینجمنټ کې پی کې چې څومره هغه اسانیانې پیدا کولی شي خیبر پښتونخوا کې بخنه غواړم خیبر پښتونخوا کې چې هغه څومره اسانیانې پیدا کولی شي هغه پیدا کړی اوس د دې نه اخوا به هغه څه وکړي لکه دا د سیاسي ورکرانو د دې دې عمل ته حیرانې ما دې رویې ته حیرانې ما چې تاسو خپل لیډرز نه څه تمه کوئ یعنی خلک یې راوستو هلته ورسو احتجاج یې وکړو تقریر یې وکړو او دغه بکیده او زبیر شاه ریاضی صاحب چې گورنر راج هی بهترین حال ہے ذاتی رائے گورنر راج زما ز استاد ذاتی رائے ته احترام لرم گورنر راج د معاملات حل نه دی د صوبې خلکو ته حکومت ته منډیټ ورکړی دی او د جمهوریت سپیریټ دا دی چې د دې احترام وشي او د خپل 15 کال حکومت وکړي کولی شي نشي کولی هغه د هر چا خپل نقطه نظر دی څوک په چې کامیاب حکومت کوي څوک په چې ناکام حکومت دی څوک پوه سی ونه کړو څوک پوه چې ډېر څه پکارو څوک پوه چې په جلسو جلسونو کې وسایل ضایع کړه وخت ضایع کړه دا ټولې خبرې د هر سړي بیا شخصي نظرونه کېدای شي او خبرې پې کېدای شي خو په دې باندې خبره نشي کېدی چې چونکې منډیټ ورته میلاو دی نو لحاظه دی به حکومت کوي او دا د دې جمهوري حق دی او د جمهوریت تقاضا دا ده چې د دې د منډیټ احترام وشي صوبه کې دغې یونانیمس ډېر زیات میجارټي دی ورسره نو کټې په ځان سره خبرې کوي مرچل وو والله دا قسم کړه کله سوچ کوم چې زما متعلق و د کور خلک څه سوچ کوي چې دا په کم عذاب وخت دی خو چونکې زمانه کمره نږدې کمرو کې خلک پاتې کې یو کمره کې زه یوازې نو دغه دا چې زیا زردات سیب سلارتې سیب سلامونه میو منه او زه کوم ملګری که ستاسو نه راشي را سره په کال سلام قبول کسه اړې غړې دی آیا چرار ګجر سیب وي اسې به جوړتي مرګ پاکستان کې بجلی نشته اسې خو بجلی دا وخت شته نه او زما هم کوشش وی چې زه لکه ډارک موډ کې پاتې شم یا ډارک سایډ باندې پاتې شم آی هاو الریډي ایکسپلین مېنی ټایم ما ډېر وخت بار بار ذکر کړی دی په مخه مناسب نه چې بعضو خبرو ذکر وشي یا ذاتی کمزوریانی شخصي کمزوریانی د صحت مسلې نو زه د مایګرین د مشکل سره د تیر سلور دېش 15 دېش کالو راسي مخه مخه ما او مایګرین کې د منیجمنت لپاره دا ضروری چې کوم ټریګرینګ سیزونه وي لاملونه وي وجوهات وي نو هغه به مطلب دا چې ابا یو وایټ کې بریانی که زما خوخه نو زه نه خورم کباب که زما خوخه می زه نه خورم مرچکی مال نه خکېږي او د دې او ترڅنګ تیز رڼا او موشن سیکنس دا درې سلور زما لوی مجبورې دي یا ټریګرینګ
ریزنز دی یا ټریګرینګ پوینټس وکړي. زبیر شاه ریاضي صاحب دا بیسیکلی د ډیموکراسي د سپیرټ خلاف ده. څلور کاله یا پنځه کاله په مختلف وختونو کې په مختلف ملکونو مختلف هیوادونو کې د مختلفو حکومتونو دورانیي لوکل ګورمنټ کې څلور کاله یا پروینشل کې پنځه کاله فیډرل کې پنځه کاله وخت دی په سنټ کې شپږ کاله وخت دی. بس د هغې احترام پکار دی. کار کوي نه کوي دا ستا او زما نظر کېدی شي. زما نظر دا کېدی شي چې او ډېر ښه کار یې روان کړی دی.